دوستانو په دې سکرین چې تاسو ته مخامخ په نظر راځي دا پرویز مشرف دی. د مرګ نه مخکې چې کوم خبرې د کړې وي هغه ستاسو سره موږ شیر کوو. راځئ چې د څه ویلي دي او څه نه دي ویلي. انا لله و انا الیه راجعون. دوستانو د صدر مشرف هغه جنازه چې ده هغه به سهار کې خیرې کیږي، لا راوړی نه دی. دوستانو ډېر سوشل میډیا باندې دا خبر چلیږي چې هغه راوړی دی، خو نه، دغه تیار چې کومه ده نو هغه به سبا کې خیرې تیاریږي او هغه میت به راوړي، نو بیا به جنازه کیږي. شکریہ.